السلام علیکم قدرمنو هیوادوالو، هیله ده چې روغ او جوړ او خوشحاله اوسئ. قدرمنو هیوادوالو، مخکې د دې نه چې دغه مرسته موږ دغه کورنۍ ته ورکړو، نو د دې نه مخکې تاسو څخه هیله کوم زما یوټیوب چینل سبسکرایب، لایک او شیر کړئ ویډیوګانې. نو هغه کورنۍ چې ما ویډیو مخکې کړی و، نو هماغې ته موږ مرسته راوړی دی. د دې حال له تاسو سره شریک او له موږ سره اوسئ. السلام علیکم. چطور هستی مادر؟ خوب هستی؟ طفلکیت خوبه؟ چطور است که هوا یخ؟ چطور اشتکاکار حالا چه ضرورتش پورا کده میتونین نی؟ حالا اشتکاکا کجا هستی؟ بستر است. دیگه دی تو اتاق یخ لچ دیگه حتما مریض میشه. حالا فعلا بر شب چیز داری؟ نه شب نداریم. درست. ما بر شما یک بیادر کمک کرده بود دیگه، او گفت ورزیا ببریم دیگه. ما برتان پیسه می آوردیم، باز که دیدیم شما چیزی نداشتی دیگه، ما بر شما مواد آوردیم که به این ضرورتتان پورا شود دیگه. او بیادر که کمک امرای شما کرده، برای او چی گفتنی داریم؟ خدا بزرگیشان برکت داشته بکنه. خدا خدا تکرم کردن نداره. خب حالا خب خوشحال شدی، ضرورتت خوب پورا شد. د حاجي صاحب څخه نړۍ مننه کوم چې د دې کورنۍ سره مرسته کړې ده. حاجي صاحب چې دی موږ سره تل همکار دی. الله دې عمر کې برکت واچوي، خوشحاله دې اوسي، الله دې تل کامیابه لري چې موږ سره همیشه دا مرسته کوي. نو دغه لومړی کورنۍ و چې دغه مرسته موږ ورته راوړو، موږ خو ورته پیسې ورکولو، خو د دې ضرورت ډېر زیات و، اوړه غوړي او د شیانو ته. نو موږ ټول د کور ضرورت چې څه دي هغه ټول موږ ورته راوړي دي. نو همداسې بل کورنۍ ته به هم دغه مرسته ورسوو. نو هیله کومه هیوادوالو چې تاسو هم په دغه پروسه کې موږ سره لاس یو کړي او د دغه بېوزلو خلکو لاسنیوی وکړي. که چېرې غواړئ مرسته وکړي، نو زما د وټساپ شمېره ده 0 اویا 9 سره 2 د لیدلو څخه مننه.